د انقلاب دردمنې شپې وې. هره ورځ به د ملګرو د فراق دردمن اوازونه تر غوږو کېدل. صبغت الله جاهد د ځوانۍ درشل ته رسېدلی و. د دیني درسونو تر څنګ د سنګر غېږ هم پالله. د جرلیس په ولسوالۍ عملیات و. د صبغت الله جاهد موبایل وکړنګېد. کله چې اوچت کړ مورکۍ یې وه او ورته یې وویل زیری مې در باندې کوزده مو درته وکړه. د عملیاتو د ختمېدو سره سم د صبغت الله جان په خوله مسکا خوره وه. ملګرو ورته ویې ولې داسې خوشحاله یې؟ له شرمه یې سترګې ښکته کړې او تبسم یې وکړ. شپې او ورځې تېرېدلې. صبغت الله جان د وصال ورځې ته په انتظار خوښي کوله. کله ناکله به یې سوچ کې د واده مراسم پیل کړل. ګڼ ملګري به ترې چاپېر وو او ده ته به یې هارونه ور اچول. د سپرلي موسم شو. هېواد کې ګڼ یرغلګر مېشت وو او د رهبرۍ له لورې د چهارشنبې په ورځ د 1909 هجري شمسي کال جوري د میاشتو 15مه نېټه د الخندق په نامه پسرلني عملیات اعلان شول. ملګرو عملیاتو ته تابیا نیوله او اسلحې د دښمن د مقابلې په تکل له ګردونو صفا کولې. د مخابرې په ځانګړي نمبر کې ملګرو ته د عملیاتو وویل شول. صبغت الله جان هم ټوپک په غاړه او د خپل اړوند مشر څنګ ته یې په ډېره بیړه ځان ورسولو. د تعرض لپاره د ملګرو نومونه لیکل کېدل. صبغت الله د ټولو وړاندې ګوته جګه کړه. د دوی مشر به ترې سترګې واړولې او د بل ملګري نوم به یې ولیکلو. عملیات ترسره شول. ملګري راستانه شول. د دښمن مراکز ښه ولګېدل او درې ملګري هم د شهادت کاروان ته ورګډ شول. انا لله و انا الیه راجعون. صبغت الله جان د ملګرو له جنازه وروسته کور ته راغلو. مشر ورور قاري حیات الله مزمل چې د دوی د پلار ځایناستی ګڼل کېدو ورته یې وویل صبغت الله جانه د راتلونکي جمعې په ورځ مو د واده مراسم دي. ملګري دې هم خبر کړه. د جمعې ورځ راورسېدله. ملګري هم د همسنګرو د فراق له امله زیات دردمن وو. بل طرف ته بیا دغه لږ خوشحالي هم یو غنیمت وه. په وربلینو مراسمو یې ناوکۍ تر کوره راورسوله. ملګري او نور میلمانه مهمانخانې ته لاړل. صبغت الله جان هم ملګرو ترمنځ کړ او مهمانخانې ته یې بوتلو. ورته یې وویل موږ ځو دا څو شېبې له موږ سره تېرې کړه. دوی هارونه ور په غاړه کړل. له کوره وړوکی ماشوم راغلو. ویې ویل کاکا کور کې د مورکۍ غواړي. مورکۍ د سیمه ییز دود له مخې غوښتل تر څو صبغت الله جان له خپلې جوړې سره یو ځای وویني او په لیدو یې سترګې خوږې کړي. صبغت الله جان د کور حویلۍ ته داسې مهال دننه شو چې ناوکۍ د سترګو له کنجو څارلو. د نن ورځې پاچا و ځکه یې په ناز ناز قدمونه اخیستل. د ناوکۍ د خونې څنګ ته ورسېد. یو دم درز شو. لوخړې پورته شوې. د کاله له منځ تور لوګي د اسمان لور ته بدرګه کېدل. مېلمنو رامنډه کړل. ویې لیدل چې صبغت الله جان په سینه لګېدلی او تر څنګ یې ماشومان له زخمونو کړېږي او چیغې وهي. د صبغت الله جان ګلان په وینو کې لتپت دي او د خامک ګریوان یې هم پارچو خوړلی. تر څنګ یې ملګری قاري حجت الله او محمد طاهر هلال هم د شهیدانو کاروان ته ورګډ شول. ناوکۍ د دې صحنو په لیدلو نارې کړل الله لکه چې کونډه شوم. لا یې لاسونو کې نکریزې وچې شوې نه وې. په ناوکۍ باندې مو غږ وشو چې کونډه شولې.